وي خدای جوړ کړی خایستا افغانستان، خدای جوړ کړی خایستا افغانستان چې بهر ملکو ته ندرو میزبانان. او چانه ناوی خزی پات شوی کورو کې، چانه ناوی خزی پات شوی کورو کې، چانه پات شو ګلونه ماشومان. او د چا مړی ژوندی ورک شول په دې لارو، د چا مړی ژوندی ورک شول په دې لارو، چا خیسته ځواني کړه تیره په زندانه. او دای ارمانو چې پیسې به راوړي ډېرې، دای ارمانو چې پیسې به راوړي ډېرې، د هغو مړی د واورو لاندې ډېرو، د هغو مړی د واورو لاندې ډېرو. د شمشاد تلویزیون قدر لیدونکو په سلامونه اونۍ کې هیله مو هرکلی کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله به یاستئ، او له خوشحالۍ څخه ډکه شپه به مو هم پیل کړې وي. بیا هم رباط خبرونه د ستاسو په درنې خدمت کې سره د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو حاضر یم. خدای دې وکړي چې تاسو به هم خوښ او خوشحاله اوسئ. بل ځانګړی سلام ټولو هغو مسافر ورونو ته چې رباط خبرونه ته په تمه ول او زموږ خبرونه ګوري. خدای دې وکړي چې هغوی به هم روغ جوړ او خوشحاله وي، او چې نورو هیوادونو کې د مسافریت شپې ورځې دوی تیروي. ډیری هغه مسافر ورونه چې تلویزیون ته لاسرسی نه لري، د کار په ساحو کې د دمګړۍ کولی شي د رباط خبرونه د شمشاد ټي وي پیج د لارې نه په ژوندۍ بڼه وګوري. لکه د تل پر سیر باندې موږ غواړو په رباط خبرونه کې هغه ځوانان رادمه کړو، راوی غواړو چې دوی په قاچاقي سفرونو باندې نورو هیوادونو ته ځي او د مسافرت شپې ورځې هلته تیروي په ډیرو سختیو کې. او د رباط خبرونې یوازینۍ موخه هم دا ده چې د دغه سختو لارو کړاوونو څخه ډیری ځوانان موږ بچ کړي دي، او دا خبرونې چې لیدلې دي هغوی پاتې شوي دي، سفر ته زړه نه ده ښه کړی. نو نن شپه هم په خبرونه کې راسره داسې یو څوک میلمه ده چې په قاچاقي سفر باندې څو ځله تللی و ترکیې ایران ته، او بالاخره په دې وروستي سفر کې د خپل بدن غړي هم له لاسه ورکړي دي، چې دواړه پښې او دواړه لاسونه یې هم له لاسه ورکړي دي. نن شپه په خبرونه کې راسره ده عبدالسلام چې اصلا د ننګرهار ولایت اوسیدونکی ده او فلحال په کندوز کې ژوند کوي. نن شپه په رباط خبرونه کې راسره دمه ده، او د دوی د ژوند د مسافریت قصه چې د دواړه خپې دواړه لاسونه په مسافریت کې په ایران کې چې د کار کوو هلته برق وینو، او دواړه پښې او دواړه لاسونه یې د لاسه پکې ورکړي دي. او د کور یوازینۍ هغه نانور ته وایو چې د کور ټول مسؤلیت د ده پر غاړه و. په کور کې اتلس کسانه، دا به د ده وپوښتو چې نور ورونه څوک شته دي چې ده سره کومک وکوي، مرسته وکوي، او څنګه یې دې سفرونو ته زړه ښه کړه چې یو ځل نه څو ځلې لاړ او بیا هم په دې سختو لارو داسې کومه مشکلات پسې راخیستی و. سلام جان، ښه راغلاست، درته هم ستړی مشي. مننه زیار مننه صاحب، سلامونه تاسو ته او شمشاد تلویزیون لیدونکو کارکوونکو ته مننه. ما ته هم خبرونه کې وخت راکړه، ډېر زیاته مننه کوم. سلام جان، چې راغلی خبرونې ته. افغانستان خود کم وخت کېږي چې راغلی؟ افغانستان ته اخرب میاشت کې راغلم. ښه، نو وابرو له تاسو نه چې ته مخکې درې ځلې هم لاړې، دوه ځلې ترکیې ته هلته د کار وکړو، بیا راغلی په دې سختو حالاتو کې بیا لاړې، د دې علت څه و؟ ولې دومره ته چې یو ځل لاړې هغه سختې تا ولیدلې، او بیا د دوم ځل لپاره بیا هم په دې لارو باندې لاړې؟ زیرمل جانه، والله زه په دیارلس دوه نوي کې د ایمل خان لیسې نه په مومندرې ولسوالۍ کې فارغه شوم. زمونږ یوازینۍ زده کړه وایي ارمان چې سړی لري او زده کړې کوي، د دې لپاره کوي چې زه یو ښه راتلونکی ولرم، پوهنتون وایم، خپل کور ته، خپل وطن ته، خپل دغه ته خدمت وکړي. سړی د دیارلس دوه نوي کې ننګرهار کې مومندرې ولسوالۍ کې ایمل خان لیسې کې فارغه شوم. پلار مې کندوز کې اوسېد، هغه هلته دیقاني کوله، ما زه دلته تر سره وم، تر مې بچي نه لري، هغه سه اوسېدلم، مکتب مې همدلته ویلې.
کله چې پانتون نه فارغ مکتب نه فارغ شوم ما امتحان ورکړ 200 نمرې مې وړې انسټیټیوټ د زراعت ورکړې مومنه ویلې کال ته مې بیا امتحان ورکړ 215 شپې نمرې مې وړې بیا مغه انسټیټیوټ ته ورکړم خو بلاخره هغه مې خوښ نه شو هغه هم پلار سم کار کوو دیقانیم کوله بس نصر پیدا افغانستان نصر پیدا دیقانی داسې نو زمونږ سیمه چې دا وګوره د خوندوس کې ګورتې پاس دا دیقانی شتاس کوله د خپل ځمکې دیقانی م کوله کته بل چې ځمکې پردې ځمکې نه ولا باندې مالي باندې پردې ځمکې باندې نمایي باندې نه ولا زوم مو یو مې بل رور میو او یو وړو کې بل رور میو څلور نو یو مایو بده په خپل لاس باندې نو د پلار سم دیقانی کوله پلار ته مې ویل چې پلار دې دیقانی نه سن جوړږي زه بخیر د پانتون وایم دا څو بده دیقتم ستا پلارم دیقانی تم دیقانی زبم دیقانی ما بچه بم دیقانی ټول به دیقانی کیږي خیر درازه د پانتون وایم خو بس زمينه له مسایل اقتصادي مشکلات ډیرو بس څنګه کېد اسامه خورا اسکا سیمه جواز منګه ټول جنگ منطقه ونیواله چې پاسل به مکر هغه بلار بند وي جنگ به د کمایت نه و خاص لاړم ترکیه ته لاړم ترکیه کې مې درې میاشتې مې ایران کې تیرې کړلې د ایران نه بیا لاړو د 1015 نیومو فکر کوم لاړو ترکیه ته قاچاقي لاړو هلته مې دوه نیم کاله تیر کړ بس دوه نیم کاله بعد زه راغلم مازه خو به یو څه روپۍ مې انشاءالله یو دوه درې لکه روپۍ دا به کاروبار ځان ته شروع کړم به بس پوهنتون به هم وایم او کاروبار به هم کوم خو هغه زه ترکیه کې ملته ورور مې شهید شو په خوندوس په دوام سقوط کې بس زه راغلم بیا چراغلم تر مې ویل چې نور د بل نفر د کار مې لرم دا یو روح مې ده بلاس په خپل مایوب ده یو د وډو کې ده بس یو ځینې کا زو مچم ده کور کاروبار سره څو ورونه یاستې ټول مونږ اوس په لندري ورونه یو دوه ورونه یو ورور مې موټر واشهید شو یو ورور مې کندوز دوام سقوط کې درون وشته او یو ورور مې وډو کې ده وساو یو ورور مې ده ما په سید زمانه ما وډو کې ده خو په یو خپل ولاس مایوب ده زیدی بس ارڅ چې کېده کوم دغه نه وو نور کوم روزګار نه وو بس وړه دیقانی کا وژه مې خوره بس قندوز کې بل کار روزګار نه وو پلار نه مینه زبلار شم ایران ته بلار شم خو پلار سره نه منله سایه ملګرو دغه مشوره وکړه سبا ته زو بس ما ځل زم د سره زم زم سره د شپې پلار ته ویلې ولکه ولار نه شیران ته مې را پلار نه لاړم هم نه مسوتن کې د کور راوتلم کور کې مخدای شته چا سم خخه مخخه مو نه کړله ام دې را هو سلام ته بس یو ملګری سم شو وکړه ته مول ولدي مخخه و نه کړ کور کې اجازه نه راکوله او جوړ شم کای اجازه نه درکوم نو مور نه پلاری چا می اجازه نه راکوله کله دې چورور شهید سبا دغه نه ته اجازه نه درکوله او باغه نه اجازه نه راکوله ما خو زه لاړ ما سودن د کور وته مشو مې بل ملګری سره وکړ سبا یو ملګرو زنګ را وچه د اتوبوسونو زیاته راشه خوندس کې کله چې د کورنۍ نه اجازه وتلې کورنۍ اجازه نه درکوله زړه ته دې څه درېدل یاره زیاد مله باغ ټیم کې وړې شي د زړه ته ودرېد خو څه ده یو ځینې ارمان مې دا و چې دا خېږي سل مې مور ته لاس ورکړې و که بیا به نښتې او د لاسونه و خو ارمان مې نه و دا خېږي د مور ته لاس مخه خن و نه کور کې چا سم مخه خن و نه کم دې رو وته نو کورا د لس نه پر موږ برابر شو کله چې د کور وتلې د کورنۍ وضعیت څنګه وو فسالو ولا کورنۍ وضعیت خو صفر ده نور د وزینه زګو جاد لار زه تر وتلم اما غپلارون دی قانید به ته راته به مغه پدې کې بچ یو شولم کړ د شولې مونږ شولې وبو نه رسیدلې و چې شولې او یو وایز یو 15 جره بلو بیا هم کړل یو مغه لو بیا مغه کې پلان مصروفم نور داسې صحیح و اقتصاد نه مونږ چې صحیح اقتصاد مونږ خو نو ما به ایران کې څه کولای زه ما به پلار ولې خپه ما به خپل مور ولې خپه ولې چې سبا کور وته ما به خپل بچی ولې کور وزیت خلو و چې لاړم نور نصر به دا افغانستان دی خوند نه راکو هغه کومه دوري چې ما څه فارغه شوي وو هغه پوهنتونونه ویل هغه ښه ښه دغه لرم
ما د افغانستان نور خوند نه راکاو. ستا زړه کې د ارمانو چې پانتون وای خو د کور د اقتصادي وجه له امله کور د اقتصادي وجه وجه نه ځکه د کور ټول مسؤلیت تا ته ما د را په غاړو یادی لاړو ایران ته لاړو ملګرو سره سبای اتوبوس کې راسواره شوم کندوز نه لس د دوه بجې مې کابل ته راورسېدلو کابل ته راورسېدی همدې ډایرکټ سواره شو نیمروز د شپې 11 بجې نیمروز ته ورسېدو 11 بجې نیمروز ته ورسېدلو هغه ځای کې دغه شو قاچاقبر ته مې زنګ وکړ چې موږ نیمروز ته راورسېدلو ته یې طرف لمبر راکړه هغه لمبر راکړه ته هغه ځای کې زنګ مو ورته وکړ چې موږ هلته اډه کې کته شوي کوم ځای ته درشو هغوی د همدلته ودرېږي زه پسې درځم بیا راپسې هغه راغی خپل هوټل ته بوت ازبک سپین ږیری سړی و هغه خپل هوټل ته بوتلو هغه د همغه ځای د مسافرو تعویل اخیستل د قاچاقبر هلته شپه مو کړله سبا له سبایي راووتو نیمروز کار ته لاړو کوم بیک میک یو شی بل شی پکارېده دا مې ځان څه واخیست او د 11 بجې د ورځې مرکت د نیمروز د ښار نه وکړه داسې جینو په ختیځ پلوم ښار مرکت وکړه د زرنج کې سوار ګزارنه نه دلته بیا لاړو یو الټو غوندې موټر و دې کې سوار وکړو یو 15 منټه نه مزل وکړه 100 روپۍ کړنه هغه واخیستله 5 نیم 5 نیم میلیون روپۍ د قاچاقبرۍ خبره کړې وه لاړو هغه چې لاړو بس هغلته کته ځنګل و دې دغه بل دا شګې وي او د زغونو ونې وي که نه دښته وه دې کې بیا بل موټر راغی هغه د جګو بیا داسې د دښته کې لږ مزل ساعت نیم ساعت شل دقیقې مزل وکړه یوه قلا وه هغې ته بوتلو هغه کې واچولو مسافر نور هم دلته وو دې نه د شپې 11 بجې مرکت وکړه دلته نیمروز کې لنډه اوښتلو مونږه دلته چې د شپې 11 بجې حرکت وکړه چې مار سر ته ورسېد بلس 1 کیلومتر لرې دی هته مې ویلي چې نور مسافر نیول شوي دي مراځی نو دا دې دا هلمند د سیند په غاړه دلته مې شپه وکړله همدلته مې شپه وکړله د غونه او شګې دښته وه اوبه نه وي سینه مو وچو هغه ټایم کې خو بس اوبه نه وي دلته هم د 11 بجو د ورځې پورې دیځ کې وو نه ډوډۍ وه نه اوبه وي هیڅ هم نه وو کورنۍ سره دې اړیکه نیوله نه نه کورنۍ سره اړیکه نه وه کورنۍ ټیلیفون مې بند کړ تېره وتلم په خاط د ماما زامن سره مې اړیکه وه یو د ماما زوی اصل د کابل کې یو ځای شو هغه م ځان سره مې بوت د شپې د ورځې 11 بجې چې بیا پرې ورغلو بس زه د ډله کې چې وم دا نور ملګري وو چې زما نه بلد وو زه دوه درې مخکې هم تللی وم نو بس دا نور هلکان هم زما په ډاډ ټول بس ټیلیفون ما سره وه رابلد لم رابلد ته هم زما له شماره ورکړې وه بس د 11 بجې مې بیا حرکت ورکړه د ایران په مرز باندې 11 بجې مې حرکت ورکړه بس منډه سره واوښتو مرز باندې دا مرز پولیس مولس نه وو ټیم څه خبره مبره یې کړې وه سره وه دا دیوال شګو ټول پټ کړی وو د دیوال ور واوښتلو تقریبا 2 کیلومتره هم داسې د شګه د اپل ایران خاوره کې منډه وواله شګې مې بادونه وو چې سترګې مې شګو نه ډکې شولې هلته راته رابلد ناست هغه ته لاړو هغه داسې 1 ساعت نور هم پیاده مزل وکړ کلي ته ووتلو هلته بیا موټر راغی بس بوی تللو دا اپل د ایران خاوره زابل ولایت فکر کوم لومړی خوابګاه کله چې ورسېدو بس دلته مې شپه وکړله سبا ته بیا بار کړلو زیدان ته وړلو زیدان کې هلته بیا شپه مغل ته وکړله هغې نه بیا وړو شیرجان ته وړلو یوه شپه مالته وکړله هغه ځینې بیا درې درې نفره په یو موټرسیکل سوار وکړو چې هغه دا هر څه نه ده لکه 11 نفره به په بیجو کې موږ اچولو هغې نه هغه موټرسیکل ډېر سخت وو چې په دومره تیز رفتار کې په تیږو کې ته چې درې درې نفره پکې شاته پسې ناست وو چې زه آرام وچاودل هلته هلته چې ورسېدلو بس چې کاته مې یو پلنې لاندې واچولو یو انار باغ و دی پلو کاته مې باغ والا را ورسېدل باغ والا را ورسېدل تاسو هغه باغ کې پټ وئ باغ څنګه پټو باغ څنګه پټو باغ والا را ورسېدل د رابلت ته زور لیو کې موږ پسې تیږې را واخیستلې وه شابه ځای دیځنه په دې ځینه بیا منډې کړلې خو یو نیم ساعت بعد د رابلت موټر راغی بس سواری کړلو د شیراز ته ډارې سواری کړو موږ ښه شیراز ته بوتللو او شیراز کې بس بیا هلته مو د قاچاقبر ته زنګ وه چې موږ د شیراز کې بیا موږ خپله رابله دغه نفر ته زنګ وه پیسې ورته تحویل کړلې همالته پیسې هم تحویل کړلې هغه کوم کس سره چې تاسو تللی ښه قدرمن لیدونکو خپرونه په دې برخه کې زو دمه اخلو بیرته راګرځو د سلام ورور قصه نوره هم پاتې ده چې څنګه د پښې بیا کټ شوې څنګه برق ونیوو څه کار یې کوو د بیرته راګرځو دا قصه به بیا بیرته واورو
قدر ملیدون کو بیا هم خراغلاس در توای ما شپم په خیر ټول ستړي مشي خو دې کړی چې روز جوړا و خوشاله به سه بیا هم هغه مسافر ورونه چی بیرته ګران وطن ته راستنیږي او د کار په ساحو کې د ډیرو سخت ستونزو کړاوونو مشکلات سره مخ دي کولی شي خپل ویډیوګانې وکړي او موږ ته راولي کی او موږ یې پر بات خبرونه کوته په نوبت نوبت نشرو زموږ د واتس اپ شمیره ده 0303 9121 باندې تاسو کولی شئ چې را سره په تماس شئ او راشي پر بات خبرونه کې هم را سره دمشه د خبرونو په دې برخه کې زو د هغو مسافر ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ ته واتس اپ د لارې نه را لګلې دي بیرته عزوز موږ سره وسه السلام علیکم د شمشاد کارکونکو ته خدای وکړي روغ او جوړ وسه موږ په ایران کې مسافر یو انو خدای پاک وکړي اسلامي امارات خدای قوت ورکړي چې وری کاروبار جوړ کړي موږ ته انو کارونه پر لري کې پروژې پر لري کې چې موږ وری خپل په وطن کې کار وکړو انو دا ټول دلته انډوالان را سره دی وایي دا اگر انډوالان در سره په یو ځای کې کار را سره کې دا غ دی انو ټول په دا یو کارګه کې کار کوو انو د ایران لري ډیر سخت دی السلام علیکم زیارمل صاحب جوړ په خیر صدې خدا سلام می دی تاسو ویل کوم شارت تلویزیون کارکونکو ته ټول افغانانو ته دې ما خاص سلامونه وي خصوص په افغانستان کې که په خارج کې وي سلامونه می دی ورته ورسیږي زه د دې علایم په الحال په ایران کې بندر بخیر خار کې اوسېږم اته کال کېږي مسافرۍ شپې ورځې تیریږي خدای وکړي په افغانستان کې صلح او آرامي راشي چې ټول افغانان په خپل وطن کې وي او خپل وطن کې کاروبار جوړ شي نن دې مسافرۍ نه چې نه جوړیږي که په ایران کې که په ترکیه کې که په نورو کشورو کې خدای وکړي خپل افغانستان دې جوړ شي دغلته زما ملګري دي ټول هم سلامونه کوي کوا خپل لري بس سلامونه کوا خدای پاک ملګرو خیا سي جوړ سي دا کنه په دې دا مهال د مبدل خو ته ټول سم وایي ملګرو ګورې ځوانانو وان کې پراته ستوان کې ګورې افغانانو رانه شي موبلین در باندې پری موبلین شکر دا شکر هغه خو دې ته ټوب لاسه موبلین خو موبلین نیمه ډبل ډوډۍ ورکې موبلین سره السلام علیکم وروڼو خویندو بیا د شمشاد اورېدونکو ته السلام علیکم موږ دا پیغام لرو چې ترکیه ته مارچ ای په لیار کې ډېر بد حالات دي لیارې سخت دي موږ ډېرې سختې لوږې تېرې شوې دي چې یوه لالې دلې دي موږ د وړو وړو جنکیرو غولي ترکیه ته په وطن کې مو مقصد مور پلور پرې ایښی دي هو غریبۍ دي لو سره غولي سیدو مقصد په لیار کې ډېر بد حالات دي افغانانو وروڼو ته دا اعلان کم چې ترکیه ته مارس ای موږ چېرو غولي په موږ په لیار کې سخت لوږې تېرې شوې دي څوک کې توبه تېر شوه ده السلام علیکم دما د شمشاد کارکونکو ته ټولو ته سلامونه هزار وار ورسېږې د ایران ته زړه نه ځوانانو ته مې دا پیغام ده چې مه راځئ ایران ته زړه مخه کوی کارونه نشته بیا کاري ده یوه میاشت مې کېږي ما ټکه کار نه ده کړی نو دغه بیغ ډېر یو وتای نسو مړۍ په نانوایانو کې نه راکوي بیا هم خراغلاس در توای ما قدم لیدن کو ټول ستړي مشي وخت مو پخې رازو سلام رور تاسو ته چی پیسې مرته والا کړلې او بل اخر حرکت مو وکړ او پیسې مرته په شراز کې پیسې واچولې بس بیا د امغه موټر افسره غو موږ بوشیر ولایته تو بندرګین اوی ته تو ال ته دونیم دغه روپۍ نه داغي واخیستلې واغه موټر ګین برازجان پورې ورسول برازجان کې بل موټر راغې گناوی ته بوت دو گناوی ته بوت دلته زمون کلی والا ول ته وتا قو درو دو زمخ کم تل ما بابا دوام زل چت له میران ته نو امغه سب کاران مو امغه سب دا که شپه ورځ می بیکاری تیرا که شپه ورځ بعد اغه منده ست زنګ و جراش ما سره کار کو اغه ته ورغ می درې ورځ می اغه تا کار کو بیا مخ کلی والا و دا قلبنده کار کو ساختمان یغه د زنګ و و جراز ما سره کار کو اغه ایران څخه اغه تاسو خپلو اغه زما خپلو یو می ترور زوی وسو یو دام کلیواله او قامی مم یو بل دو خرابات رسواله نورلاین می د درې وړ شریکان او استادانو ما دې سره کار شروع دوه ورځې می سره کار وکړ په درې مورز گیناوه کې نوروز آباد ته وای د هغه منطقه کې سنی دي نو دلته کار نه ولا مونږ دیونی ولا و ال تلالو نو مونږ دوام طبق جو دود سیم شوه او خلنټر پینو واچول شوه سیمتاوی شوی و سیمتاوی شوی ولنټر نو شوه د دې لپاره د پزاری لپاره د سیخونه وڅک ما سین څلور بجې به کار تر جګیدو ګرمي ډیره زیاته و لس بجو یو لس به دولس پورې بم کار کاوه دولس بجې بم تعطیل کاوه بیا به څلور بجې به راځي کېدل نو په دې ورځ څلور بجې راځو شو ما بس
کار در راجک شو ما د ترور دي ته مکه داسې خونه به لاس باندې جو کو دوام چته د مخ کې له نن دیر شي دا کم چت باندې تاسو سیمتاوي کوله دینم جګول او دې تم جګول سخونه یتي زمان نو انده خبره سدل می چورتي لري سخونه به وګه جو کو یو څلور سیخه به وګه روان شم پاس دوام چته روان شم چوغه خطر دوام چن سرته دروزی را ته ویل عزت ته تیار دقل د ولار سلام زب لن سخونه در کوم ته پاس نيست کله چې تاسو د سخان پورته کول بره د سکش د پلاس نه وي د سکش بلاس او بوټونه بلاس او هر څه مو صحیح مجهز او هغه زرمنجان هغه 20000 برق دی دلته ودا د انسان بر خوش 6000 او 12000 2000 دی هغه 20000 ډیر قوي برق دی سکونم بس در ته ویل لن نه در کوم ته پاس نيست یادی سخونه ټول خلاص او وی که اخرینه سیخ چې 15 متر شل ساندو بس راخد شو برخونی ولم یتی ملن مرګرو چې کاله و سلام برخونی برخ کړ کې برخ کړ کې ماشه برخ مکه دا ما وس خپل کړ کې بس با مګه او چې خدای پاک باغ سو سیکنډه کې زما تقدیر را بدل کو دا په لاسونه مې عمل ته وسو بس شاته وګور زولم برخ شو وای غور زولم نور ځانوم بو شو چې وخت په حال راغلم یواز دالان هم بخله راته و نور ریستم بخله درهده بعد اتا منو وجه زبا جوانده پاده شما یا با زبیا خپل کور دستون شم او دستون هم را طول شو هم مگر دیم یا پیم را طول را خونجه شولی ارس سری و یا لس میلیت بعد امبولانس را ورس میزن لس میلیت بعد امبولانس را ورس نمی بور دخونه و تلنه دستکش و تلنه درس پرسیده لیگم بسی بیا تیگان رو شلوار و دا هر سی لباس رو دانه وشکاو بس خدای اوس پینه جاله را باندې واچوله کله چې ته برق پینه ولې هغه لحظه په ځان باندې پوي شولې هغه لحظه چې دغه څنګه ونی ولم بس نور خبر مې نه شو کوله بزړه کې بیدار وم حضرت کې بیدار وم نو ما مې جره بس شهادت دی خو نه غوښته او شهید شو سلامه اما تر دې مې جره نه غوږ چې برق کړ کې سلام ونه نو ما وی جره مې کړ کې اوس ما خپل وژن دې تا د سره خم تاسو کټ کوي هغه سات کې به حال کې لکه غږ مې ولې زړه کې بیدار وم داسې میلیټ نیم میلیټ به نیولم چې دراس شو دراس سره شاته وګرځولم شاته وګرځولم سیخ من میرا سر چې ولګې د پوښومه نور ځان می ټولم دې د وچې روغ دغه پکې نو دا خپې ټولم دې سره اوپر سیدلې لاسونه د موږ سات کې دره ون شول سره دا ون شو په دې لس میلیټ بعد امبولانس وسو زیدل دا وسو امبولانس را ورسېد بس بوتلم د بیمارستان د بوتلم بیمارستان سوخته ته الته و منډي والا درې ورځې مغه ویل دستا علاج نه کیږي نور ته کله چې برق ویني په زړه کې بیدار وي هغه دغه چې ته برق ویني ولې کورنۍ د سترګو ته ودرېدله یاره زیارمل او یو وازی و را باندې بلې ده نورې څه بقدر دغه زړه کې ارمان راغی چې زړه شهادت دی خو د وخت شهید شولې خو خدای پاک ویل چې راځه شهیدو مدینه د دسی بده بګم چې مرګ به خوشاله دی ژوند به درکما د سې ژوند ماته خدای پاک راکو اوس چې ژوند را باندې درې خپل زندگی را باندې درې خلا یو سره دې 15 میلیټه د خپل لاسونه ونی سي نه دي ځانګړې نه دي خو خو زه چې پیډې دي هر څه به په یو ډوړې په مې بل درکې په بم بل درکې خو یا تشپې دې وزه خاره خو کې ته بچا ته نه وې دا راته وګرو مسپهان دې بوتلم اسبان په زیره شغه هسپتال په زیره شناخې څنګه ویل چې وخت کړو حالات کړو نه دې ال دې روبۍ ما سه وی روبۍ وز ما دولسم ورځ به دلسم ورځ بار خو نه ولم لا قاچاق بری من بل چا ور کړو په قرض بل چا خلاص کړو وراته کور نه زیره ته ما 50 روبۍ د بل چا زه تر زوی باغ نه قرض واښ روبۍ را سره نه وي یتي ال دې ډاکټر چې کله راغی ما ته پوښتنه وکړه زما دا ښه داس او دا ښه خپل خیر چپ لاس خو دې د لګ لګ ما ډاکټر ته ویل ما ډاکټر ته ما به کم غړې بشي ډاکټر دا ویل چې سایز ته بشي شپږ ورځې بعد راته د عملیات لمبر راغبه تا عملیات کوو ما زه عملیات نه کوم دلته کیدای شي دا زما لاس او دا خپه بچ شي دې ویل چې ګوره چې هر څه وکړې نه بچېږي چې هر دنیا سر ته لاړ شي دا کټ کېږي ما ورته ویل ما زه ځم هند ته ځم
یا پاکستان ته ځم. خو لس ورځې بعد هغې نه راووتلو، امبولانس هم په 12.5 میلیونه روپۍ ونیو ده، دغه ته اسلام قلعه پورې. هلته چې کله تا سره دا پیښه وشوه، دا منډې ټنډې در سره چا وکړلې؟ خپلوان ول چا سره چې کار کوو دې برخه کې در سره مرسته وکړله، کومک یې وکړه؟ د چا کار م چې کوو هغه دا د ګینابې د بیمارستان هغه مصرف هغه ورکړ. او اصفهان ته چې بیا لاړو د هغه 6 میلیونه اول پذیرش چې زموږ اخیسته 6 میلیونه روپۍ ورته حساب کار موږ په حساب واچولې، هغه مور دغه واچولې او 12.5 میلیونه بیا دغه ته راته راولېږلې امبولانس ته 12.5 میلیونه او 10 میلیونه بیا نورې زما هلته څه دغه انډیوالان هم کلیواله وو هغو راته 3 روپۍ په حساب واچولې، لارې کړه د قندار پورې پر یو روپۍ هم راسره نه وه. پلار ته چې زنګ وهلته خو هته ماته ویي چې 30 میلیونه یوازې ستا دغه لاسونو کټکېدو خپو کټکېدو کېږي، او نوره شپه به 2 میلیون 1 میلیون روپۍ د شپې هغه اخیستلې. ښه قدرمن لیدونکو، سو یوه لنډه دمه اخلو، بیرته راګرځو، د سلام ورور کیسه پاتې ده، به تر پایه واخلو. قدم لیدونکو بیا هم ښه راغلاس درته وایمه، تاسو ټولو څخه مننه کوم چې تر دې شېبو زموږ سره یاست، زموږ ملتیا کوئ. راځو سلام ورور تاسو ته، چې کله چې ستا د پښو د عملیات چارې روانه سولې چې عملیات کېږي، ته په دې خبرو چې ستا نه پښې و لاسونه کټ کېږي؟ او ما زه چې هغه اوله څومره وخت مخکې خبر وي ته؟ زه چې کله دغه ته اصفهان ته ورسولم، ډاکټر راته 2 ورځې بعد راغی ما ته، کوم چا چې زما عملیات کاو، زه نور پسې وکړم، خپل پیواز راسه نه پرېښودو. 2 ورځې بعد راغی هغه پیواز، ته هغه عبدالسلام بخې ډاکټرې ته اومده دې چې راځو شم د ډاکټر نه ډارې پوښتنه کوم، ډاکټر صاحب زما عملیات څه وخت کېږي؟ 2 ورځې بعد. څه شمې ورځ به تاله نوبت در رسېږي، زما به خپل لاس کوم، د خپل لاس مې دا خوځې دا به بچ شي، ویل چې نه بچېږي، چې نه بچېږي بس ما ویل چې یاره دلته زه عملیات نه کوم، دا زما خپل لاس خوځېږي، کېدای شي دا پاکستان کې بچ شي. یدې دې ته ما انکار وکړم زه عملیات نه کوم، یدې هلته چې ستا خوښه نه وي څوک هم نه باندې عملیات کولی دې نه شي، خو حد دې لاس ورځې ایسار کړم، 2 پیرې دغه ته بوتم، عملیات خانې ته بوتم، عزیزه عملیات نه کوم. یدې پلان مې راوغوښت. کورنۍ کله خبره شوه ستا؟ کورنۍ د ما 3 ورځې بعد خبره شوه. چا خبره کړه؟ او ترور دې مې ورته زنګ وهلی و چې عبدالسلام برق نیولی دی، بس هغه خو دا ویلي چې زه بس مړ دی او د مرګ نه خبر شوی و. تا بیا ورسره په ټلیفون خبرې وکړې؟ او بیا ما ورسره په ټلیفون خبرې وکړې. لومړۍ خبرې دې چا سره وکړې؟ لومړۍ خبرې مې مور سره وکړې. مور ته مې پیغام پور صاحب چې پرېښود، روزي په ټلیفون سره راغست، مور سره خبرې وکړې. بیا هغې مې راووتلو، پلار مې اسلام قلعه ته راته راغلی و، دغه ته یو منټ روزه وسو، هغې چې پورې بیا راواوښتې دې بل پلډر هم ونیو در بس قنداره پورې. قندار کې مې شپه وکړه، د شپې 1:00 بجې قندار ته راورسېدو، هلته مې شپه وکړه، دا بس بیا دغه شو. پښې لاسونه یې درنه کوم ځای کې کټ کړ؟ خپې او لاسونه درنه کوټه کې کټ کړل. درمنځان تاسو اسلام قلعه ته چې راغلې؟ اسلام قلعه ته چې راغلم، دا وخت زه لاسونه خپې مې وو خو ټول پټې وو، کار نه کاو، او دا لاسونه د څنګل دا لا خو بیخي نه خوځېده، او دا لاس مې ټول پرسېدلې وو، دا لا خو وچو لږ به مې د شراکت کړې زیده به مې دا ګوته را رسولی شو، ماسک مې ځان ایسته کولی شو، سا به مې بندېدله، ماسک د ډاکټر نه بدې راچاو، ماسک به مې ځان نه دی ایسته کوو، نور یو دغه هم نه کېده. دا څنګونو کې دلته برق دغه شوه، دته خرګونو دې پلو دې پلو یو برابر دی چې دا ځینې زخمي و، په څنګه اوښتی شوم، یو پلو نه شم اوښتلی. زیاتې بس قندار ته راغلو، قندار نه 2 بجې وې چې سبا دوه وخته روان شو، 2 بجې بولدک ته ورسېدلو. بولدک کې هلته بس اجازه نه راکوله چې پلو به اوښتی، ډېر سخت دغه و. طالبانو ته مې ویلي، طالبانو ویلي به دا څه زده شو، مین والی مانا مین نه مالم برق نیولی، خو حتی چې د شپې د ورځې 11 بجې واوښتلو، ډېره سخته تبه مې هم وه، داسې ورځ کې به 2 پیرې یوه پیره راباندې تبه راتلله، ډېر د درد د وجې نه جتې بس واوښتلو، 11 بجې واوښتلو، هلته مو امبولانس ونیو، بل موټر مو ونیو، فیلډر مو ونیو، په 2000 روپۍ مې هغه ونیو، هغې ځینې مراکت وکړ، لاړو کوټې ته. بس به دې کوټې د جدو په دې ورځ چې ما باندې کومه تبه راغله، زه هم شیره زلکدن بم بیا زما به مه سخت نه یره، هر څومره سختي خو د دې تبې قرته زور به نه لرم، چې زما بیخي حساب و کار نه کوو، موټر کې ایسي چالان و، زه د خولو کې هم لوند خوش پروت وم،
پلار ته ویل چې یو غړپ اوبه راکړه زما به دا ته به وشکېږي بې خو چا اوبه نه راکولې بس هغه ډرایور ویلې چې دغه دی دی چې پولیس مولس ونیسي لږ کار منځ دی ساجد هسپتال ته چې ورسېدلو هلته کوټه کې چې ننه ودو په پیواز راته ویلې ستا به ښې لاسونه کټ کېږي نو پیواز څه خدای شته ما زورلې وکړې ما چې ته خو ډاکټر یې ته ولې زما زړه غورځی کاشکې ته خو وایې چې انشاءالله ښه به شي دا به شي دغه به شي کله چې درته وویل چې ستا خپې لاسونه کټ کېږي هغه سهار دې ځان سره څنګه سوچ وکړه هغه سهار چې کله ماته ویلې درمله ماته بس یو څو بهته را په زړه شو نو هلته به چې وکړه نه څوک به چې را سره و خپله خو چې جوړې خو چې کوم ځای خاره خو څه تقاضا دي په هماغه سهار دې بوډا کوي خو چې زه اوس بل څوک هسې نږدې یو غږ وکړم ښه ده وکړم سبا پورې به همداسې ناست یم نه چې خولی شم چې اسکی شم نو یو څو بهته را په زړه شو چې خاوند ستا بندگی ښه ده د بنده بده ده چې په دردونو کې تیریږي گزاره بده ده خاونده تا هم پیدا کړی تا نیمګړی کمه خاونده تا هم پیدا کړی تا نیمګړی کمه اوس چې هغه په څنګ تیریږي دا نخره بده ده نو د بیتونه را په زړه شو بس نور ما څه نه وو نو ما خپل وجود لیده چې یاره ته نیمګړی شو یا پانتون ارمان دی چې درلود هغه لاړ هغه کوم ورور چې تا ویلې چې دا ګوډ دی دا به دسه به زه همکاري کوم ته نن هغه ته ور په غاړه شولې هغه څه زما خوبونه هغه ډار څه داسې یو لحظه کې سرشپکه راته هر څه راته قسمت راته رب داسې واړو چې د دنیا ګدا یې کړمه دنیا هر څه زما تقدیر یې بدل کړ زیارمل جانه عملیات لپاره چې تاسو عملیاتو کې پیسې درسره ولې خپلې وې یاره یو ګون هم راسره خپلې نه وي یو ګون به درسه دلته د ایران نه تاته لګاوې پیسې واچولې په حساب او زور پنځه څلوېښت روپۍ سو روپۍ افغانۍ مې پلار ځان سره وړې وي هلته چار هسپتال ته به ورتو د پنځه لکه روپۍ څلور لکه روپۍ یوازې د کټ کېدو غوښتلې نوره شپه درې زره روپۍ او دوا هر څه دی په خپل ځان خو بیا یو د کوټه کې خدمت مونې مې هسپتال و هغه ته ورغلو د ماجر و هسپتال و خو د ماجر و هسپتال د مجاهدو هغه ویلې چې زه بل عملیات کوم ډاکټر موزم غوري نومېده ډېر تکړه سړی و مسلمان سړی وو چې هلته د خرچه به کمه راشي هغه په حساب داسې دولتي وو هلته لاړو بس بهمغه شپه بس دغه یې راته دولس بجې روژه کوم سبا ته لس بجې عملیات دی لس بجې چې عملیات بس صحیح روژه شوم لس بجې بوتلو بس عملیات خانې ته نه ایستم نور به ځان بیا عملته نشه کوم نو یو ساعت بعد چې راووتلم چې دروازو کې راوتو کې هم دلته نوره نشه رانه والوتله چې نشه کې رانه والوتنه ما خو ځان چې فکر شو دې وخت کې مې پلار هم راته راورسېده بس پلار مې ژړا شو تا مې خو هر څه غوڅ کړي ما چې بس پلار هېڅ هم راته نن نه دی پاتې نن یې ستا خدمت وکړه پلار او نن یې د ځان خدمت وکړه په ځای د دې چې زه ستا خدمت وکړم ته به اوس ما خدمت کړې پلاره هغه کوم ارمانونه چې ما لیدل هغه کوم خوبونه چې ما لیدل بس هر څه رانه پاتې شو در بدر شو هر څه بس خلاص په خلاصي شو زندګي زما ډېره راتنګه کړه ده ژوند راتنګ شو خو بیا هلته راته هسپتال کې ویل چې ډاکټرانو به ډېر دغه راکوو راته خیر ته مزرم تنګه وستا ته مصنوعي لاسونه کیږي بیا یو کس راته وویل چې دا کوټه کې هسپتال راته راغلی وو هغه وویل چې مونږ یو کلیوال دی جنرال رازق لېږلی وو هند ته مین لاسونه والي وو هغه علاج هلته شوی وو د هغه لمبر به زه درکړم ته هغه سه تماس کې شه که ستا چېرته علاج په هند کې وشي زیاتي بیا هغه ته چې مونږ زنګ وو هغه ټیلیفون ته جواب نه ورکړو خو مونږ بل کس ته زنګ وو هغه بیا د هندوستان نه معلومات راکړه اجمل په نوم یو کس و دا ویډیوز ما چې بیا هلته کور ته یو خیریه بنسټ والا راغی مقدس په نوم ننګرهار ته چې کله راغلم یو نیمه میاشت مې کوټه کې تېره کړله هغه چې نه راغلم کور م کندوز کې ده پیلنم بیا مې زه دلته ماما را ایسار کړم چې همدلته اوس هغه ځای اوس یخ دی اوس دا همدلته ما هلته مې ورور هم څوک نه شته چې ما کته کې پورته کې څوک هم نه اوس سپین ږیره پلار دی دا خو ما نه جګوی شي رښتیا شي دلته راسته دا ماما زامن دي ترون زامن دي همدلته دي همدلته اوسېږم بیا دا بنسټ والا راغلی وو دا زما ویډیو شیر کړې وه بیا واته د هسپتال هم را پیدا کړې په انډیا کې چې کوم ځای کې چې کار هغه درته څه ویلې چې امکان لري چې ستا خپې لاسونه هغه دا ویلې چې خپې خو دې نه کېږي خپې پلاستیکي دې به واچوي که نه هلته په قد هغو په قد لاسونه راته ویلې لاسونه راته ویل هلته بیا هسپتال نه چې پوښتنه وکړه امریکن په نوم یو هسپتال او بل کریلا په نوم یو هسپتال و هغه ویلې چې دېرش لکه روپۍ هندي روپۍ یوازې دغه لاسونه اخیستل دي تا ستا دپاره دېرش لکه روپۍ
دیش لکه هندی کالداری نور مثلا تر تبل ترازی د بادام دی اسپیتال سنج دی د لاسونو څنګه درته ویل چی مسنوی لاسونه دی ک د انسان لاسونه دی ستاد وین گروپ اخلی ستاد قطن دام د هر څه دی برادر کی د یخلی جاکه سردار سو سرو خور بیا جام سغه جل چمری دا کس لاسونه بیا تا تا چی او د لاسونه چی نو ولته به ترازیل د به انتظار کې د یو مشکله پیدا شو یو رس کې پیدا شو په وخته کې پیدا شو واغې نه چپارس مو وخت کې پیدا شو هغه جنرال لازق چې لګل واغې درې میاشتې بعد پیدا شو بیا یو میاشت بعد ته سیو کې عملیات دي چې وکړه درې څلور میاشتې بعد ته نور هم تیرې وسره عمل د هسپتال کې څنګه انتظارګا کې به اوسېږي هلته به خپل کور نیسي دغه لاسونه یې درته داسې څه وویلې چې مونږ یې د چا نه کټ کوو که څنګه حساب د باغو لاسته ویل لکه هغو وصیت کې چې کوم څوک چې مري چې زما کوم غړی په کارېږي چا له دا دې ورکي بیا زما د وینې ګروپ هلته هغو اعلانوي اعلان دې ورکوي چې څوک مري که نه د هغه زما وینه سر خوري هغه دغه لاسونه پرې کوي بیا تا ماته چې یو داسې حساب کوي نو تقریبا شپېته لکه روپۍ خرچه راځي افغانۍ ډېره خرچه راځي ولکه یو ګونم را سره دا اوس په لاندې ما سره اوسې په یو لاسونو باندې دیش لکه کشپېته لکه شپېته لکه روپۍ د پاسپورت لکال ته انتظارګا تقریبا اته میاشتې نه میاشتې بل ته اوسېږي نو ټول مصرف سره شپېته لکه نو د شپېته لکه روپۍ افغانۍ خرچه پی راځي او ولکه شپېته روپۍ خو نه درما بس دغه دغه تجارانو باندې دغه مالدارو باندې خیر د زکات دی راکی نور کومه کسنه کې د خدای حق زګه زګه دی راکی خیر د زما خرچه یی کې نه پرم کولې شي یو نه پرم کولې شي د ډوډۍ د پاره ولا کې چانه یو ګونو غارم چې ماته یو لاسو به راګه زه خیر د وګم یزما بشه وګیده د دې دوه وزرونو د پاره خیر د سوال خلکو ته کوم ماته دی راکی هغه ان شاء الله مونږ هم په هغه شتمنو ورونو باندې راکو کړه دغه ورور لاسنیوی تاسو کوی چې په کورنۍ کې هم اتلس کسان ور تر غاړې دی او بل ورو چې دنه وړکای دغه هم مایوب دی په خیر لاس باندې او پلار سپینګیری دی زوی ولنډ د ماخلو بیرته راګرځو سلام رور سره د پژون باندې چې وعده کړې ده ماشومان شته دي او په کور کې خو نور څوک داسې نشته دي چې د لاسنیوی وکوي د درسته ژوند به څنګه تیریږي بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ بیا هم خرغلاز درته وایم قدر میدونکو ټول ستړي مشي وخت مو بخیر سلام رو راځو تاسو ته چی تر اوسه پوری کورنۍ سره مخ شوی کور ته تللی نه کور ته نه تللی مور سره نه مخ شوی مور راته دلته راغلی و او جلال آباد بیا یو میاشت دلته را سره و نور خپل بچیان او خویندې واده میکړه او واده میکړه د واده سماره مو څه د څو اولاد نه دوه دوه زامن لرم او څلور لورګان لرم د لورګان می دوه مشران دي او زامن منځمي دي یو مشر زوی می نه کلن دی او یو زوی می دا دوه میاشتې دی یو لارنس می ګیره ده نور ولکه د سې دغه نشته د قندوز څخه لار شم د زما څوک دي ما په وګاړي کې وګرځي یا می جک کې او ټیټ کې دا کی د سیده دغه کس نشته ده مور هم زړه ده ته ورور مایي بده پلار سنگیره ده یو مې ده ورور مې ده د هغه بل ورو کړم څوک نشته ده د ماما سره پروت مې سنل ده اترون زامن مې نه اندام خدمت کې او جګ او ټټ مې کې یار په لو زما هم ده دا کی د ژوند په کوم ارمانونه دی خاوري واوخته د ژوند د ارمانونو ما خو دا خو ملیده چې راز به پانتون وایم خپل کورګلی کې بزاندې خوسته کاروبار شروع کوم او دا نه نو اول خو وظیفه اخلم یو وظیفه یو ما درمان درمان دا او جمعه دوه بیر امتحان ورکو قسمت د مغه ول ورځ نه ما در بدره و چې د دخل په 200 شله په 200 دیش نمرو جګ پانتون د ورکړې وزې د 215 شپې ته نس جوړ ته ورکړم ما یو ځنی ارمان دا پانتون زما چې ما یې په یو ځل پانتون وایم خیر ده که بیا په دوانی حکومت خو یو ځل پانتون وایم و سرمان بس یو هیله ده که دا خدای پاک اول پوره کې او بل دا ماړه خل ته پوره کې او پیسې را کې خدای پاک دا لاسونه را کې دا لاسونه علاج مې وشي بس بیا بهر څه پوره شي که دا نه کې خود بس خدای پاک دې یو لیونه را طرف پیدا کې چې بس ونچر کې ناسې ما لکه ته خو یو ډزولي بس د کور نام بدون د مور د اجازه او د پلار د اجازه نه تللې وي کله چې په لومړي ځل د مور سره مخ شوي او مور ستاده لا تولیده مور څه وایي مور چې کله راغله زه د کوره ووتلم ما ول سر کې ما چې مور ونی نه مزه څو دا په کومه شپه زه تقریبا ما ته مور یو شل شپه بعد راغله
کندوز نه نو ما بزه په تلیفون سره دې مجلس روغ جوړې ما نو وا خبر هغه د پخو د کټ کولو لاسونه دې خبره نه ما ورته فقط ویلو چې دوه ګوتې مې دې پی کړ دې دوه ګوتې مې لاسونه کړې نو یو سم ما روغ جوړې ما او داخل ته ما نه درځم اوس هم دلته خیر ملته ما ګوډې مې اوس به جګو دوه چټو څوک نشته یادی بس چې دا کوم ورځ باندې راځي په دې سبب به دې شپه باندې خبره کړې وځي بس لاسونه دې نشته بیا مې مور ښځه او پلار مې یو ځای راغله پلار مې پسې تللی وم راغله بس زه د کور ووتم ما چې مور سره مخامخ نه شم یتي ماښام شو یتي راغلم کور ته راننستم بس هغه لحظه وه خدای تېره کړله ما یوازې دا ارمان و چې کاش چې دا چې تللی وم مور سره د لاس ورکړی دی اخرنی لاس و دا مې خدای پاماني خو مې چې مور سره کړی به بیا مې دندک پی ویم نه لاسونه وایم بیا دې نه وایم هر څه بارمان پاتې شو زیان ما له ژوند ډېر تریخ دی راته ولاکه یوه لحظه هم بې سوچ او بې درده تېرېږي را به ژوند پاچاهي خو صحت نه خدای واخېسته ژوند زندان دی که بیا د دنیا میلیاردر یم هغه زندان دی خیر دی څوک چې روپۍ لري مالدار یي تجاران یي هسې کرزي صاحب باندې ملا یعقوب باندې ټولو باندې خیر د هغه کوم ما لاس نیوی دی وکړي هر څه کولی شي هغو از ما کومه خرچه دا شپېته لکه روپۍ ما باندې راځي دا د چا زکات لسمه برخه ملا کوي ښه ماړه ماړه خل شته دی خیر زما لاس نیوی دی وکړي دغه خرچه دې برداشت قرضدار مې خلکو نه دې قرض کړی هغه چې نه چې راته مدا اوسه پورې د ماما ډوډۍ خورم ماما ډوډۍ خورم ماما په کور کې پروت یم تقریبا څلوېښت میلیونه روپۍ ما باندې هلته خرچه راغلله څلوېښت میلیونه د هسپتال هغه هغه ورکړلی په اووه ویشت میلیونه روپۍ نورې روپۍ دا نور د کوټه کې څومره چې خرچې راغلې دا زه خپلې دا روپۍ نه وې ټول هلته یو څوک به راغی لس زره روپۍ به راکوه شل زره روپۍ بل راکوه چا پنځه زره او چا لس زره هندا راکولې والله چې کور ټکه چې نشته نور د اوس خو به تېره شي اوس خو زه نن ماما که ناست یم سبا ټول عمر خو ما ماما نه شي ساتلی پلار ضعیفه دی نه د کور داسې اقتصاد نه شته چې زه په قلار هغې ته وولېږم چې په هر حال کې مو بس خو زه ښه سړی به ووایي چې زه شته دی یا جایداد دی یا پیسې دي والله کې دې څوک نه دي آیندې ته به څوک جوړېږي او شپږ دانې بچیان لرم یو روډ کونډه ده همدا راته ده اتلس نمبره کور کې ډوډۍ خواړه لرو د ورور کونډه تاسو سره ده د ورور کونډه موږ سره ده او نور څه خاص دغه نشته درک نشته دی زه انشاءالله امید شته د اولادونه به د خدای درته سترګې لوی به شي او خدای مهربانه ده که کومو دوستانو موږ سره اړیکه ونیوله کومک غوښتنه څه یې کول چې تاسو سره کومک وکړئ زه به ستاسو شمیره حتما تر هغو ورسومه بس الله دې په ټولو افغانانو باندې ورحمېږي ډېری زمونږ افغانان ورونه هغه ځوانان د دې لارو ښکار شول چې چا پکې خپل ژوند بایلو له لاسه ورکړه چا پکې د بدن غړي له لاسه ورکړل ډېری داسې اوس هم روان دي په دغو سختو قاچاقي لارو باندې ځکه دلته هم دوی کوشش کوي چې څوک پوهنتون نه خلاص دي څوک د مکتب نه خلاص دي دا ډېری چې وځي چې پوښتنه ترې وکړي چې د کار زمینه نشته ده مور و پلار پردۍ مزدوریانې وکولې مور د پردیو کورونو کې کار وکړو په موږ باندې تحصیل وکړو تعلیم وکړو نن هر څه موږ دا د بې نتیجې پاتې چې نه دنده شته نه وظیفه شته موږ مجبور یو چې کورنۍ را تر غاړې ده کورنۍ را باندې مصرف کړی ده مور و پلار پردیو کورونو کې کارونه کړي دي مزدوري کړي په ځان یې سختې تېرې کړي دي تنګې تېرې کړي دي په موږ یې تعلیم وکړو نن موږ دا د بې نتیجې پاتې یو چې نه اوس نه کومه دنده لرو نه کوم داسې کوم کاروبار شته چې موږ یې وکړو نو بس الله دې په ټولو افغانانو ورحمېږي ډېرې زیات مننه کوم چې سلام ورو راغلې خبرونه کې راسره برخه واخیستله بیا هم که ډېریو افغانانو ورونو سوداګرو ورونو تاسو سره د کومک مرسته یا کومک کوو موږ سره په اړیکه شو لطمن به زه ستاسو شمېره او ستاسو ادرس ورته ورکړم انشاءالله چې ستاسو لاسنیوی وکړي یو څه مو په ژوند کې یو څه تغییرات راسي مننه زیرمل جانه مننه کوم تاسو نه شمشاد تلویزیون ټولو لیدونکو کارکوونکو نه چې ما ته مو وخت راکړه او زما وازم د خلکو ته ورسوم مننه ډېر مننه کوم خوشحاله اوسئ امید چې تازه اولادونه به د الله درته سترګې
او خدای مهربانه ده قدر منیدون کله تاسو هم ډیره زیات مننه کوم چې خبرونه تر پای شیبوم را سره ملتیا وکړه او ربات خبرونه مولیدله بیا هم هغه مسافرونه چې تازه خپل ګران وطن افغانستان سره ډی فوټ کې راځي کول شي په سپیرو سودریات یا نه وی یوي شی ژوند را سره په تماس شو تاسو هم کله داسې سخت سنځو کړهون سره پلارو کې د کار په ساحو کې مخ کېږي خپل ویډیوګان او کوم تراولې موږ به هم پر ربات خبرونه کې تاسو ته په نوبت نه بند نشو خوش په خوشاله اوسئ خو نه لا لدلمو مننه.